د وطن د برم او تاج ننداره مې د لمر په زرینو وړانګو او څرک راختو پیل کړه. د سهار یو عجیبه کیف درلوده. د ښار له شوره او غوغا لري د یوه روڼ سهار پیل وه، هغه سهار چې د زرګونو کلونو تیر ته د له ځانه سره بیایي. د ځای کې خوږ او نرم نسیم د وطن د عشق نغمې غږولې او زما مینه یې د وطن په دې خړو غرونو او د بند امیر په فیروزه‌ایي اوبو لا ورزیاتوله. په ویالو کې رڼې اوبه له هرې خوا د هېواد د لرغونې زمانې شاهکاره ماڼۍ او د بودا نیمګړی وجود انسان ذهناً د وطن د برم او وقار په لوري هڅوي. د بند امیر په غیږ کې لوبېدونکي کبانو دې رڼو اوبو ته لا ښکلا وربښلې وه او په راتلو مې د چنارونو د پاڼو چکچکو زړه ته یو سکون وربښلو او زه یې روحاً او ذهناً آرامه کړم او تر ډیره مې دا بیت له ځان سره زمزمه کوم: موټی خاوره د وطن به پرې ور نه کړم، که په سر د ځمکې هر وطن خو تن شي.